قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. دا سورہ توبہ آیت 34، درود شریف ہوا ہے. دا خبرہ مخکم سو پیرے شویرا تیر شوی چکم ختم شوی دی، یو پیر قرآن شریف ہو جدے ہندوستان کی اڈے عظیم الشان سڑے تیر شوی دے، پرونم داغ ذکر تیر شوی دے، شاہ ولی اللہ صاحب داغ یو خبر دا ڈیر قیمتی دا اوغدا دا چے کل دا قرآن تفسیر کی گی او پدے کے دا تیر شوی قومونو، دا تیر شوی خلقو، دا امتونو، دا خو او دا بدو، دا دوالو تذکرہ کل کی گی، نو دا دا اغی اغا حالات او دا اغی دا جزا او دا سزا اغا ٹولا خاکا اغا با دا مفسر راخلی او دا خپل زمانے پا حالاتو بے فٹکی گو رہے کچرے دا دا سے اونکڑا نو دا خود بیا بس قصے اوکڑا، بس دا پخوانو خلقو یو قصے اوکڑا، خلقو تینا مزا واغشتا. اصل خدا دا چکلا دا یو قوم خبر تیرشی، دا اغی دا نیکانو دا بدانو دا اغرویو تذکروشی او اغی تا دا خپل نیکیو دا بدے پا نتیجہ کی دا اغا جزاو دا سزا دا ورکول و قرآن ذکر روکی، نو دا ٹول دا خبر آواخ لے او بیا بے پخپل زمانہ فٹ کے نکا سنگ چی دا سانچے بازی خانی وڑی یا بازی غٹی یا بازی چوکوری یا بازی تکونی یا بازی شپکو گٹنو والی، نو اگا چی ورکینے نو آغا آغا شان دا خبر جوڑی ہے، نو دا قشان چی دا ور فٹ کے بیا پا دے خپل دور باندن، نو چی علا با بیا دا قرآن حق ادا کی گی. نو دا دے بنی اسرائیلو دا دے قومنو دا دے خلقو دا ذکر چی اللہ کی دا یہود و نسواراو نو دا صدا پارا دے، بس منگ تا دا غیق اسے کی چی دے خراب خلقو یا بازی باقی خلق خلقو، نو دے سفیدہ منگ تا سفیدہ. نو دل تا کیوں گو رہے قصہ داغی کئی احبار اور رہبان خدا گی گئے تو وہی کہنا زمنگ دے امت آئے دہ ہو خل کو بغیر خدے و تو احبار اور رہبان نہیں ویلے دا حبر ٹکے احبار علماء اور رہبان پیران دا اصطلاحات خدا گیری او خطاب سے سرکئی یا ایھا الذین آمنوا سرکئی او دا قرآن اسلوب سا دے چی یا ایوہ اللذین آمنو سرکل خطابو شنو دا یہودیانو تا آواز کئی یا عیسائیانو تا مونگ تا ہوئے گا نو خطاب مونگ تا کئی او احبار و رہبان آگیا دے ہزارا
دے دا پارا چکا پا دے امت کے دغ قسم رویو والا خلق کی نو عقیدے گورے پوشی عقیدے دا تنبیہ حاصل کے گورے خبردار دشی اغس دے اغدار چے اے دا ایمان خواندانو ان کثیر من الاحبار والرہبان احبار دا پرون تیر شوے دے دا دا حبر جمع دا او حبر مونگ پا اصطلاح کے ملا دا ہوئے عالم او رہبان دا دا راہب جمع دا او راہب اصل کے رہب چ دے نو دا خو یرے تا ہوئے قرآن کے دا ٹکے راغلے دے کہنے یرہبون نو رہب خو یرے تا ہوئے او راہب یریدون کی تا ہوئے خو بیا اصطلاح پا دے دا غی جوڑا شوئے ہو چے راہب بے اغ سڑی تا ہوئے چے غب دنیا پرے خو دا بس پا گوٹ کے بناس تو چرتا ہو اللہ اللہ خیر صلی بس خدے بے یادو او بس پانے مانے بے خوڑے ہو نو پانے خوڑل خو پا دے ہو شریعت کے زمان پا ایک خوڑ ندی جائے زاو دا غی پا غی کم نو پکارا خو بس دا دے چے لنڈا دا دے چے مونگا چے پخپلے موجودہ حالاتو کے دینا تعبیر کہ انہوں پیر بہو آئے ہو اور عام طور مانے عمدہ شان زمان پا دے نگے کے عمدہ سے استعمالی ہی کہنا مولیان اور پیران نو دا خبر پرون تیرے شوئے دے چھے دا مولیانو نا اور دا پیرانو نا گورے خلاصی نا کی گی خواہ خلاصی تے کی گی نو بے وجمعہ تا نا جیسا چې د مولا نزان خلاص کین جمعه ته بسنګ زی بیا په سیمون نه کوي او جنازه غتړي نکاح غت جنازه غکې نکاح غتړي او نور بشمار او دا اوس پدې وخت کې مولا ته ناس نه نو د مولا نه خلاصې نه کیږي خدا دې چې په اره طبقه کې خراب او خي نو دلته کې دا خراب او نشاندهی کوي وہی مولیان او پیران لا یاکلون اموال الناس دخل کو مالو نہ خوری بالباطل پباطل طریقہ ویصدون عن سبیل اللہ او دا اللہ دا اللہ رہن خلق منی کئی او خدا دا چے منی پکے ویلے دے من الاحبار والرہبان دا منی دا دا بازی دا پار رازی گو رہے کثیر من الاحبار ډیر مولیان پکې دا سشتا ډیر پیران پکې دا سشتا چې هغه د خلکو پیسو تغلی او د خدای د دین خلک منې کوي نو د دې څه مطلب دی چې ګنې ټول وداسي ځکه چې ټول داسي نو بیا خو د دین رانی نو چا دیو داسې ډاکټر د وجه چې هغه سپینول کوي سپینول کوي کنه دا هغه د وجه چا داسې وکړه چې بس د ډاکټرانو علاج کولړو پرېښو ده نو یې به پاره طبقه کې به نو په ډاکټرانو کې به هم نیکانو مي بدان به مي په انجینئرانو کې به نیکانو مي بدان به مي په وکیلانو کې به نیکانو مي بدان به مي ښه 100% وکیل صاحب ته پته وي چې دا دې سړي دا قتل کړی دی بیا هم د خپل فیس ته پاره دا هغه د بچ کولو کوشش کوي نه کوي داسې او نیکان به مي نو اره طبقه کې ښه او خراب شته نو په دې کې چې هغه کم خراب دی نو د هغې نشاندهي کوي خدای دې دا مطلب خونه چې ټول به خراب وي ځکه چې ټول خراب وي نو بیا به د دین تحفظ په څه طریقه کېږي دین به څوک وړاندې بوزي نو په دې بني اسرائیلو کې نیکان خلقو صالحان خلقو پاکان چې چا تورات دغه کړی دی د انجیل حفاظت یې کړی دی نو دغه شان به اوس ومي خو د دې نه ګورې بالکل بعضې خلک دي ناپویه دي او هغې د خپلې ناپوهۍ د وجې د دې نه یو نتیجه راایستې ده او هغه دا ده چې مولیان دی به د خپل درس او تدریس تنخواه نه لي ګوره چې دې تنخواه اخلي نو دا خو دې پیسې خوري
نو دا تنخواہ نہیں یاد ہے گورے خا ددے پس منظر زان پویول غواڑے ددے اصل کے مطلب دارے چکم ملا دیو سڑی د خوشحالولو د پارا داغ نہ پیسے واخلی اخبل و پیسو د پارا او داغ نہ پیسے واخلی او داغ د پارا د دن حکم د دینا دا سکی او دا کار پہ یہودیانو کے وہ د مالدار سڑی د پارا بھائیوشن د شریعت حکم ہو اگی پہ کاتا کے او دا غریب د پارا بل شانو تر دے چے دس یو واقعہ دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ موجودگی کی اڑو اشوا چیو خز سڑی بدکاری اکڑا نوغا گرفتار شو اوغ یہودیانو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اغی دا فیصلے دا پارا یو سڑے رو وقت داغ دا یہودیانو غٹ عالم و داغ نم ابن سوریا ہو سواد سرا ورته وی چې دا سکار سوکو کې ستاسو په شریعت کې نو داغه حکم سره نو هغه ښځه او سړی چې وکړه نو هغه مالدار وغټ په یهودیانو کې نو هغه ورته ویې زمونږ په نس باندې هغه حکم دا دی چې دواړو لپاره مخونه تور کو او په خر به سواره کو او په بازار کې به ګرځو او شرمو به نو پیغمبر پاک وته وی چې دا خبره تورات کې راواسه ته چې دا خبره راواسه نو هغه تورات راوړو خو په هغه قضې باندې لاسې خېو د پاسه چې کوم ځای کې د رجم حکم لیکلی و چې داسې ښځه او سړی به سنگسار کیږي سٹوننګ نو بل یهودی ناستو نو هغه وته وی چې د خدای دشمنه لاس اوچت کړه نو چې لاس اوچت کړه نو لاندې دا لیکلی و چې داسې ښځه او سړی به سنگسار کی ویدا دے بولے ویدا جی منگ پخوارا سیدھا ترتیب دین دا مالدار سڑی دا پارا دا شریعت یو حکم دے غریب دا پارا بل دے دا دا یا دے گورے نو اگر مالدار لکھو دے اسی بیسا دا ہو فیصلہ نہ ہو رہی گا نا دا خود پیسی اخلی نو دا چی دپا کی پخ پل اسا فیدہ نی نو بیا خوالا حکم نو بدلائی نو دا دل دچی یادی نو بیا بیا رائٹنگ کلا دوڑا دوڑا سنگسار کلا زکر چی ریاست خو جوڑو کنا پاتشو مولیان دا امامت ہے زبر امامتی نکو مخا آسی خبر کو مخا خبر کو مخا دا امامت ہے تنخالی دا تدریس تنخالی نو دا خو نہ خدا حق دے اگر پل وخور کرے دے اگر پل خدمات پیش کرے دے دا دین خرسول نہیں نہ خو اگر پل وخور کئی خپل صلاحیت ور کئی دا دا غی اخلی ٹھیک تا بل نہ خبر دے جدی سان تر مسپخینہ پورے مدرسہ کی وہ کتاب پڑھاو کی کنا نہ دای نرس تو بچنگ جی چلے مسپخینہ نرس تو بیا سکے مازری خو بیا کار نہ کئی نو دا تنخواہ اخیستل جائز دی دا هغه مراد نه دی دا د پیسو د پاره د دنیا د لالچ د پاره د الله احکام بدلول دا هغه شی دی او یا سدونا نو دا د دې د پاره دا چې په دې امت کې به مخامخا داسې خلق پیدا کیږي لازمن به پیدا کیږي او سمجھتا بیا به مې قیامت پورې وایي مخکې تیر شوی دی او دا هغې ډېر غټ مثال هغه دوه وروڼه دی چې کوم دا اکبر بادشاہ پا دربار کیو ابو الفضل او فیضی دا معمولی خلق نو گورے درباری مولیان ابو الفضل او فیضی معمولی خلق نو گورے کتاسو تا پتہ او لگی دا چی دا غی علمی حیثیت سونا نو انگوش پا دندہ ما پاتش ہے نور کتابونو ہم دا سلی کلی شوی خود نژد دور کے یو کتاب موجود دے پہ کل موضوع باندھے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ سیرت باندھے یو کتاب دے راغی نم دے ہادی عالم ہادی عالم اگر دے ٹکی دے الفاظ کے ٹکی نشتہ ٹکی والا رقب کے نشتہ نقطے والا اور دا مفتی تقی عثمانی سے بروڑ دے مولانا ولی راضی تقی سے بروڑ دے خا ادا اگلی کہہ لے دے
او د پیغمبر علیہ السلام د پیدائش نه تر وفات پورې ټول سیرت نبوی لیکل دی او دا ټول کتاب کې داسې ټکی نشته چې هغه باندې ټکی ټول بے نقطے الفاظ دی. نو تقی صاحب داغا مقدمہ داغلی کے لیے نو آگے کی اگلی کے لیے جب بھائی جان کے اس کام کو دیکھتا ہوں تو دانتوں کو پسینہ آ جاتا ہے پغاخن میں وہ تخوال راشی چیدہ دا سے دلا دا پیغمبر پاک دا پیدائش نہ تر وفات پورے ٹول جن دلی کے لیے دے اور بے نقطے الفاظ دی ٹول خدا کار ابو الفضل و فیضی چکر دے نو حیران بپاتش ہے اغی دوارو تفسیر لکھے دے ابو الفضل او دا الحمد نواخل تر والناس پورے دا ٹول قرآن تفسیر لکھے دے نو دا قرآن اگا الفاظ خود دیکھا نا خو اگا تفسیر چے دکم لکھے دے نو دا الحمد نواخل تر والناس پورے ٹول تفسیر کی نکتے والے ٹکی نشتا جیم پکی نشتا ضاد پکی نشتا زا پکی نشتا سا پکی نشتا با پکی نشتا تا پکی نشتا یعنی جی پکم اٹکو فی پکی نشتا لکا غین پکی نشتا دا سر دا سیونی سے چی خدا دا ٹکی در آقون کلی سنگ دی او دا قرآن تفسیر دا الحمدلہ تروان ناسا علم دا سے ہوگا یعنی دا دے مطلب دا ہے جی دا پا عربیت عربی بانے کم کمانڈ دے دا اکبر بادشاہ درباری مولا ہو اگر بچہ را ناروا وے نو دبو والا دغه کته یو جواز یو شی به ولا جوړو چې بچہ سم ټیک نو دا ما شی دی بس و یسدون عن سبیل اللہ او دا الله د لارې نه پدې چل باندې خلق منی کوي دا کار ولې کیږي دا زکه کیږي چې د مال سره ډیر زیات محبت دی مال ډیر زیات خوښ دی نو داغې د پاره دینم خرڅی نور پسې د آیت ایسا ده والذین یکنزون الذهب والفضه او هغه خلک چې څوک سره زر او سپین زر جمع کوي ولا ينفقونها او خرچ کوي یې نه فی سبیل الله الله پلار کې فبشرهم بعذاب الیم نو د دردناک سزا عذاب زیر وته ورکه خبر ولا ورکه یوم یحما علیہا فی نار جہنم باغ روز بانے چدا سرو سپن با گرم کلیشی دا جہنم پور کے فتقوا بہا او ابدا غلیشی پدے باندے جباہوہم ددی تندی سرو سپن با پدے اور کے گرم شی او ددی دا تندے با پہ ادا غلیشی و جنوبوہم او ددی اڑخونا و ظہوروہم او ددی ملاگانے اور تب ویلی سی چی حاضا ما کنز تم لے انفسکم دا آغا مال دے چی تاسو دا زند پارا خزانہ کڑے ہو فزوقو ما کن تم تک نزون اس چی تاسو سج مکڑی دی خزانہ کڑی دی جاگی سزا ہو سکے دا دے سزا نے دے خود پاک مونگا ٹول محفوظ ہو ساتے عظیم و شان صحابی تیر شوی دے او دا پا صحابوں کے خالص مخلص چی دے نو بس دنیا پریخے ہو او دا غنم ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ ناغب ہوئے چی دی چا سر یو جوڑا جامین دوی مبنا جوڑای او کبل یا جوڑا کرنا اول باغشتہ خیراتی کی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وزان سر اس شئ نپری خود حالان کہ دی قرآن کو رید دی خبر دا مطلب ندی چی زان سر بس شئ نپری دی پیغمبر علیہ السلام فرمائی لیو پیرا چھے دا کم مال نا زکاة ورکولی کی گی ناغب یا گورے کنز نا دیکھا چھے دا کم مال نا زکاة پورا پورا اباسلی شی ناغا تا سر دیرو مینو خزانہ نا دا اگا تا مال نا دا خزانہ کرے خوچی دا غی حقوق ادا کی گی دا دے وجہ دا دغنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ عنہ نا جا کم مال پاتے شوئے دے نا دا غی وہاں دا حساب نشتا او داغی باوجود آغا پاشرو مبشرو کے دا او چی وفات شا دینار پی جنے تاسو دا کویت پیسے نا گورے خواہ دا سرو ضرور ڈبلی روپے تا دینار ہوئے شریعت کے
نو دا اغن د سرو زرو دینارونه 3 کروڑ پاتې شو د سرو زرو ډبل روپې دونه دله چې په 3 کروڑ کې سره ورک نه د دې واس کېر پتی ود دیو او سلوخ 500 زره ته چيله پاتې شو او واغانې او زمکه باوجود دا هغه اشاره مباشره ده سر کې پټېدل او جنت دې مطلب دا دی چې اصل کې خدا مال د خدای عذاب نه دی عذاب خدا له دې چې د دې حقوق نه ادا کیږي او دا پته نه لګي چې دا کوم طرف راغی پسو لګي او کنه دې راتلو لارو حلال یو بیا د خرج کېدو طرق هغه حلال بیا د خدای نعمت پیغمبر علیہ السلام فرمایلی دی حدیث کراغلی دی مشکات کے حدیث دی نعم المال الصالح للرجل الصالح دا نیک سڑی دا پارا حلال مال بہترین نعمت دا خدا چی سڑی نیکی او مال حلالی نو دا دل دا جکم ابیا کچر دا سی شی چی سڑی دا زان سر یو روپے نپری دی چی سو والا راجی دا ٹول خرچ کئی نو دا قرآن دا دون دا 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 میراس دا احکام چی بیان کردی کنی چی دا خزی با دون یا دا زلو با دون یا دا زوی با دون نو چی ار سڑی خرچ کئی بس لگی سشی پاتر کی گی نو دا میراس پا بیا چاہتا پاتی کی بیا بس پاتی کی نا نا دا مطلب دا ہے حقوق دا ٹول ادا کئی نو بیا دے مال اور سڑی خیر دا دیدے کہ علماء یو خبر کړه دا ډېر مده دار دا هغه دا چې ویلي دي چې ولذین یکنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها هغه خلق چې اغي خزانه کوي سرزر او سپینزر ولا ينفقونها ولا ينفقونهما نه دی ویلي ها یو مؤنث ته وایي او دا عربی قانون دا دی چې دو مخکې ذکر شي که نه نو هغې دپاره خو هما راځي هما تسنیه دی ته وایي دوا او دلته کې خو سره زر او سپین زر خو دو کسان دي که نه دو سیزونه دي او ها ضمیر هم نست یو دی یو دا قاعده ده دویمه دا ده چې ذهب چې دی سره زر نو دا په عربی کې دا ټکې یادوم دا ټکې نو دا مذکر دی او فزټ کې چې دی سپین زر مونس ټکې دی دا مذکر مونس په دې معنی نه دی چې کنه سړی او ښځه دی او دا داسې غوندې دی لکه دې ته مونس سماعي وایي که نه په سما کې په غوږونو باندې مونس لګي لکه تاسو وګورئ نو کرسۍ ښځه ده ښه کرسۍ ښځه ده میز سړی دی داسې ده که داسې خلک نه وایي چې میز ماته شوه وایي میز مات شو او کرسۍ ماته شوه سره کرسۍ داسې نه وایي چې سور کرسۍ نو زمونږ په اصطلاح کې کرسۍ ښځه ده میز سړی دی بالغ سړی دی کټ سړی دی طلایي ښځه ده داسې ده که نو په عربۍ کې داسې ده چې سره زر ګورې سړی دی سپین زر ښځه ده وګوره ذهب دا مذکر دی فضا مونس دی او ها ضمیر چې دی هغه مونس دی د دین علما معلومه کړې ده چې کم سړی سره سره زر او سپین زر دواړه کله ای نو نصاب به د سپینو زرو حسابېږي ځکه چې ضمیر خو هغه ته راځی دی سپینو زرو ته نو چې کم سړی سره تش سره زر وي نو بیا خو به د سرو زرو نصاب وي او که سره زر او سپین زر سره برغي نو بیا به ګورې هغه نصاب سپینو زرو ته راوړي چې برغي کله او که چا سره نه سره زر وي او نه سپین زر وي نغدې پیسې وي سره اوس وخت کې نوټونه وي نو ګورې هغه به هم نصاب سپین زر حسابېږي لکه دا اوس د قربانۍ نصاب به د سپینو زرو حسابېږي 85,000 روپۍ تقریبا ما ته پوس وکړه پرون بله ورځ نو 16,100 باندې سلک پیسې د پاسه په 1600 باندې توله ده نو 1600 څه د پاسه او ضربې 52,500 دا یې نه 50,000 روپۍ جوړې ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله شماره د میاشتو د الله په نسبت باندې 12 دي
الله تعالی دا ازل نه دولس میاشتې پیدا کړې دي، او دا ده چې دا یوازې اسلامي میاشتې دولس نه دی، چې څومره تهذیبونه دي په دنیا کې د ټولو میاشتې دولس دی. انګریزۍ کې هم دولس دی، فارسی کې هم دولس دی. دا د اخبار کې تاسو ولیدلی آج کا اے مہینہ کیسا رہے گا، کنن نو حمل او جوزا او سرطان او عقرب او دلو حوت او دقه قصه هم دولس دی. د هندوانو دا چې دی جیټ او اړپ شکال او بادرو او سوک تک مگر دم دولس دی. هر یو نصاب دولس دی په هر تہذیب کې، خدا خو الله خپل نظام یاد ہے. باقی دا چې دا باقی دغه زما د پوهې مطابق چې سونه دي، نو دا ټول نور سره تړلی دی، او د اسلام هغه سپومه سره تړلی دی. د دې دا مطلب نه چې په نور باندې حساب کتاب ناجائز دی ګورې، نو ټولې سرکاري تنخواګانې په نور باندې ورکړي، نو ناروا نه ده. خو د اسلام ډېر احکام داسې دي، او بلکې ټول چې هغه د سپومه په حساب دی ګورې. روژه خو د سپومه په حساب ده، د زکات کال تیرېدل د سپومه په حساب دی، حج د سپومه په حساب دی، دغه چې کوم دی د ښځې عدت چې تیریږي نو هغه د سپومه په حساب دی. د طلاق عدت هم د نه طلاق او خیر نه، خو د دغه هغه ښځه چې کله کونډه شي نو هغه عدت د ټول دا نو نو دا د سپومه اهمیت دی. د دې وجې نه علما ویلي چې کچرې ټول خلک مسلمانان د نور د حساب شروع کړي د جنورۍ فروری ده، او د سپومه دا بالکل ترک کړي، نو ګوره ټول امت په کبیره ګناه کې مبتلا وي، حساب به لګي. ہاں کہ دس پومے باقاعدہ حساب لگی رویت ہلال کمیٹی ہے، اگر ٹول کال حساب کتاب کئی دس پومے د کتو انتظام کئی، نو دا نور حساب دے سر کئی خیر دے، اسے پر گناہ ہونیشتا اللہ نور دا نور خالقم اللہ دے. اور بول دے کہ قرآن کے اللہ ولی الشمس والقمر بحسبان، نور اس پومے دوڑا پر حساب باندھ رہا دے دا اللہ دا نظام مطابق. خودل دا کہ دا دولس میشتی چی دی، نو دا گورے دے وقت کی چکمی بیانی کی، نو دا دس پومے اگر بیانی گورے په هغه روز باندې چې الله ځمکه اسمانونه پیدا کړی، نو دولس میاشتې الله پاک پیدا کړی دی، او اسلامي د محرم نه یکه محرم نه شروع کیږي، او دا اوس چې کومه میاشت روانه ده دی په 29 یا 30 تاریخ باندې به دغه شي پوره بشي، کال به پوره شي. منها اربعۃ حرم، په دې کې سلور میاشتې د حرمت دی. دا ډېر د پخوانه یو نظام را روان دی، او د الله حکم و چې سلور میاشتې چې دي، نو دا ګورې د حرمت میاشتې دي. دا کمی کمی دي، نو سری حدیث کې دا غي وضاحت راغلی دی، ذی القعده، ذی الحجه، محرم او رجب. نو پیغمبر پاک فرمایلی ثلاث متوالیات، درې پر لپسې دي. ذی القعده ته ښځې خالی میاشت وایي، د ښځو د ټولو میاشتو خپل نمونه ایښی دی. نو ذی القعده خالی میاشت ده چې کومه تیره شوه، او ذی الحجه ده موجوده میاشت، ورپسې بیا محرم. نو دا درې پرله پسې، او د رجب میاشت چې هغې ته مونږ پښتو کې شوقدر وایو، نه نه زبرګه، زبرګه ورته وایو، شوقدر خو شعبان ته وایي، نو زبرګه میاشت. نو دا سلور میاشتې د حرمت دي. د دې حرمت څه معنی ده؟ د دې معنی دو معنی دي. یو دا چې د تیر شوي پیغمبرانو را په دې خوا د دې میاشتو پکې به جنگ ناروا و، ښه نو هغه خلک چې چا به بوتانو ته سجدې کولې شرک کې به مبتلا و، هغې به هم په دې میاشت کې یو بل سره جنگ نه کو. او اسلام کې ابتدایي کلونو کې دې میاشتو کې جنگ نه به منع و، بیا وروستو اجازت شوی دی. او دویم د دې حرمت مطلب دا و چې د دې میاشتې کې عبادت ډېر زیات پکار دی، الله ته توجه ډېره پکار ده. د دې وجې نه علما او دم ویلي دي چې په ذی القعده کې، په ذی الحجه کې، په محرم کې، چې بني آدم او په رجب کې چې کم د عبادت او کم معمول جوړ کړي، نو په دې باقي میاشت کې ولا خدای پاک د هغې د برقرار ساتلو توفیق بیا ورکوي. او بیا په کې خصوصا دا اوسنۍ روزه دا خو پکې سره زر دی، دیوان خدای قسم خوړلې، والفجر وليال عشر والشفع والوتر، لسو شپو باندې زما قسم یې وایي کې دا موجوده شپې دي اوس کمې روانې دي. نو دا سلور میاشتې د حرمت، اوس پکې جنگ نه روان نه دی، ښه اوس پکې جایز دی. ذلک الدین القیم،
دا مضبوط دین حکم دے دا یو مضبوط طریقہ دے دین فلا تظلمو فیہن نتا سو پدے کہ پخپل زان مانے ظلم مکوے یعنی گناہوں مکوے وقاتل المشرکین کافتن او جنگو کے دا مشرکانو سر پورا پورا دے پورا پورا مطلب دا دے چی پدے میشتو کیو موکے ذکر سورہ توبہ دا اخری ایامو دا یعنی دا اخری دور پا سورتنو کے دے نو کافتن مانا علماء دا بیان کر دے چی پورا پورا جنگو کے یعنی ٹول کالیو کے چیز ضرورت راضی کما یو قاتل کم کافا لکہ سنگ جدی تھا سر پورا کال جنگ کئی نو بیا سر تھا سم کوے وعلم ان اللہ مع المتقین اس دا آخری آیت چ دے نو دا یو دا مشرکان یو ډیر خطرناک کارو او دے تے نسی وی نسی نسی چې کم دے نو دا تاخیر تا ہوئی رستوکول ہوتا ہوئی رستوکول نو دا دے الفاظ اس دا مطلب دے انما النسیء زیادۃ فی الکفر رستوکول دا پا کفر کی اضافہ کول دے گورا داخل ہے کوئی بھی مولا تا ضرورت نشتا کنا نو چٹس دٹکی تا سڑے گوری نو رستوکول پا کفر کی اضافہ کول دے سا مطلب رستوکول پا کفر کی اضافہ کول دے نو دا چې دا خبره ده چې دا به د چانه زده کې دا هغې همدا مطلب دی کنه د څه شي روستو کول د میاشتې روستو کول او د میاشتې روستو کول څه ته وایي نو دا دعوا چې لکه رجب میاشت به وه کنه اوس مشرکانو ته به د جنگ ضرورت راغی په جاهلیت کې ها په جاهلیت کې د اسلام نه مخکې او هغه طریقه خو د پخوان را روانه وه چې د دې میاشت خو به لحاظ ساتے نو دی به یو کار وکړه داسې کار به وکړو چې دا اوس د رجب میاشت او چونکې جنگ د اجت دی جنگ کون غواړي نو داسې کار به وکړو چې دا رجب چې دی که نه دا به څه کال شعبان کو دا داسې نه لکه چې مونږ نن وایو چې دا نن به اتوار کو سال به ګل کو نو هغه نو چې ته یو کال دا چلوکې که نه نو را روان کال دی چې هغه چې کوم ستا شعبان دی نو هغه خو به تا رمضان هغې ته خو بیا رمضان وایي که نه نو هغه بل کال له بیا هغه نو هغه شی نو بل کال له به بیا چې ته ضرورت راغی نو هغه شی بدلېده داسې پړوان دی را روانو را روانو کلونه پکې وړېده نو داسې اوشوه چې دې ټولو زمانو کې دې سونه حجونه کړي دي کنه هغه ټول په بدلو میاشتو کې کړي دي ټول په بدلو میاشتو کې وو او به څه کال به داسې وکړو چې دا د ذلحجې د میاشتې ته به مونږ محرم وایو نو ټولې میاشتې دا قشان چل دی هغه زمونږ یو صدر صاحب چې څنګه هغه ګړی او ګنټه مخکې کړی وه که رستو کړی وه که قصه وه دې سره وخت بچ کېږي یا خالقه پروردګاره ویدے سر وقت بچ کی گیا دل تر پتے جائے کہ صاحب دے ناگ مات ہوئی جی آؤ کنا ماں سر تجربہ اس ہو ویدے سر وقت بچ کی گیا میں سنگا نوے سر روزانہ پدولس بجے سمجھم نجے گڑے گھنٹہ خوش ہوا نزو سمجھم پہ اولس بجے اور گڑے کی خدول سی نظما لکه زپ خپل خیال کې خو په دغه سمول قصه کنه نو لکه هغه ټیم یو غنټه را دی خوشي نو زه په رښتیا په یوول سملم او غړې کې حدول سي نو زه هم چې په دول سملم کنه نو مې بیا چې سار پاسې نو څنګه چلی زګه چې غري د خوښوي د نه غوتش د ماس غوتن نه پاره نه را دی خوښوي د سار د پاره مړه دی خوښوي نو چې ته په سالور پاسې نه غوت په پینځه پاسې دی دا څنګه چل او ته بوته نو غنټه شیر اخواګړو کدي اخواګړو تاسو ته ویا دی هغه شنچل دیم کړو خو هغه نسی په ټایم کې کړو دی په میاشت کې کړو دا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کله مدینه منورې ته هجرت وکړ نو د اتم کال پورې یعنی اٹ هجری پورې دا حج ټول غلط شوی دی وایي کوم صحابه نو کنه او ټول مشرکانو حج کو په اتم کال باندې بیا مکه فتح شو اتم کال اٹ ہجری
نو پنو ہجری کے بیڑو منی حج شوے دے او آ حج پا سی زل حج بانے شوے دے خو پا آغا حج کے پیغمبر پاک پا خپل نو شرک شوے ابو بکر رضی اللہ عنہ ہوئے رولے گا امخ کے قصہ تیرے شوے دا اگر رولے گا او امیر حجو نوی چھتا با دا حج ذمہ دارے عرفات کے با خود بموے او دا دا احکام والا ورکلو نو دقا کالو مبے کالو چے ابو بکر رضی اللہ عنہ راگے او امیر دا حج شو او التک اعلانو کچے پس درن بدلتا مشرک حج نہ کئی او نو دا کعبے نا بربن سڑے تواف کئی ولا یطوفن بالبیت عریان اور پسی پلسم کال بانے بیا پیغمبر علیہ السلام پخپل حج کرے دے چاہیے تو حجۃ الوداع ہوئے نو عرفات میدان کے جکم خطبہ ہوئی نو پاگے کی دا خبر اوکڑا چی خلق کو خبر شے ان الزمان استدار کا ہیئتہ یوم خلق اللہ السماوات والارض اللہ پاک چی دکل نظم کے آسمانوں پیدا کریو او ترتیب دا میاش تو پسنگ تغمانے مقرر کرو نو زمانے چکر اوکڑو یعنی کال چکر اوکڑو اگر شی واپس اخپل جائے لرا گئے نو هغه د پروس کال نه راغلی خو اعلان یې څه کال وکړ چې هغه ذل حجه واپس خپلې ذل حجې له را ورسېده کنی هغه باقي حجونه څه هغې په ربیع الاول کې کړي وو سه په ربیع ثانی کې کړي وو سه په رجب کې کړي وو هغه ټول شی بدل وو نو دې کار ته نسی وی ښه نو وی وی چې انما النسیء زیادة فی الکفر دا نسی کول یعنی دا میاشت خپل ځای نه بې ضایع کول او مؤخر کول دا په کفر کې زیادت ده دی ہو آلریڈی کافران دی دا مخکینا مشرکان دی خدا دا چی دائی پکی ہو بلا کڑای ورخی جو لے چلا دا کاری امو کو یو ضلو بہی اللذین کفرو او گمرا کری شوی دی پا دی مانے کافران یو حلونہو عامن و یو حرمونہو عامن یو کال حلالی بل کال حرامی او ماغا میاش یو کالوی دا جائز میاش تا بل کالوی ناجائز دا او دا کارولے کی لیواطئو عدت ما حرم اللہ دا د دې لپاره چې برابرۍ راولي د هغه شمیرې چې کوم الله حرام کړی دی یعنې داسې چل به کو کنه چې په کال کې د خوسلور میاشتې حرمت والا شي خو هغه به انجل بنجلی نو سلور دی وی خو دا ده چې فیحل ما حرم الله نو دی پس حلال کی هغه څه چې الله حرام کړی دی زوین لهم سوء اعمالهم خشتکڑی شوی دی دوی تا بد عملون دا دوی واللہ لا یهدی القوم الکافرین او اللہ پاک ہدایت نکی قوم کافرانو تا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو ان کثیرا من الاحبار بے شک دیر دا ملیانونا والرہبانی او د پیرانونا لیاکلونا خوری اموال الناس د خلق و مالونا بالباطل و باطل طریقہ و یصدون عن سبیل اللہ او خلق من کید اللہ دلارنا والذین یکنزون الذهب او اغا خلق چی جمکوی سرزر والفضتا او سپینزر ولا ينفقونها او خرچ کئی ہے نا فی سبیل اللہ اللہ پلار کے فبشرهم بعذاب علیم نذیر خبر ولا ورقد عذاب دردناک یوم یحما علیہ فہغ رزبان چ گرم بکڑی شدا فی نار جہنم پور د جہنم کے فتقوا بها جباههم نو اوبدا غلی شی په دې باندې تندی د دوی و جنوبهم او اړخونه د دوی و ظهورهم او ملاګانې د دوی هاذا ما کنزتم او اوب ویلی شی چې دا هغه خزانه ده چې تاسو جمع کړی وا لانفسکم د خپل ځانونو لپاره فذوقوا پس اوسکه ما کنتم تکنزون اغا چې کوم تاسو خزانه جمع کړی وا ان عده الشهور بشک شماره د میاشتو عند الله د الله په نزد 12 شهرن
دولس میاشتی دی فی کتاب اللہ دا اللہ پا کتاب کے دا اللہ پا قانون کے یوم خلق اللہ یوم خلق السماوات والارض ہغ روزبانی چ پیدا کری دی اللہ پاک اسمانونا ازمکا منہا پاغی کی اربعۃ حرم سلور میاشتی حرمت والدی ذالک الدین القیم دا مضبوط دین دے فلا تظلموا فیہن نپس تاسو ظلم مکا وے پدے میاشتو کی انفسکم پخپل زانون باندے وقاتل المشرکین او جنگو کے مشرکانو سرا کافتن پورا پورا کما یقاتلونکم لکا سنگ چی دی جنگ کی تاسو سرا کافتن پورا پورا واعلموا او پوشے ان اللہ مع المتقین چی اللہ پاک دا پرہیزگارو سرا دے انما النسیء بے شکا رسلو کول دا میاشتے زیادتن دا سوا والدے فی الکفر پا کفر کے یضل به گمراہ کولی شی پدے سرا الذین کفروا آ خلق چ کافران دی یحلونہ حلال گنی عامن یوکل ویحرمونہ او حرام گنی عامن بلکل یلی یواطئو دا دے دا پارا چ برابر راولی عدت ما حرم اللہ دشمیری دا حقی چکم اللہ حرام کری دی فیحلو نو پس حلال کی ما حرم اللہ آغا چکم اللہ حرام کری دی زین لہم خشتکڑی شوی دی دی دا پارا سوء اعمالہم دا دی ناکار عملونا واللہ لا یهد القوم الکافرین او اللہ پاک ہدایت نہ کئی قوم کافران ہوتا دا یو ډیر عجیب غوندې حدیث ته پنځم نمبر حدیث ته دا د کتاب ریاض الصالحین د نیت په باب کې وعن ابی یزید معن ابن یزید ابن الاخنس رضی اللہ عنہم وهو وابوه وجده صحابیون دا یو صحابی دے دے دا پلار دا نیکا درے والا صحابو قال دے وی چی کانا ابی زما پلار چو یزید اخرج دنانیر یتصدق بها یو سو دینارون رو باسل دا کورا او آغای صدق کول چالے ورکول فوضعها عند رجل في المسجد نجومات تراغے او غالب داو چې تیار بوا نو بس یو سړی ولا جوړ په مخه ورغی دا ولا غلی غونې بس په لاس کې دینارونه کې خو دا نو بس هغه ملا هغه په چپ خله واغشته بس او دم غونه کا غمو ته سو نه فجئت فاخذتها فاتيت بها نو زورلم بس هغه ما واغشت هغه دی په خپل هغه زوی او ازوی وای چې زما پلار دینار رویست د کورا او زه روانم نو خو په تیاره به ونو بس غلی غونې چې ورې دې خورش دا زه وایم خو هغه نه دی ویلې نو ما سره لاس ملاو کو بس په لاس کې پیسې کې خو دی په یو مخه لاړه زه په بله نو چې راغلم که نه نو پلار ته مې وی چې دجی نو ګوره دا چا پیسې راکړې و اگر تندی لے ٹک رہا جو جدا کو ماں درکڑے دام سے اوکڑا ماں ہوئی جی تقیر کو رہا تو پلار کے زمان دے نصیب آ رہا ہوں وے اگر پلار رہتا ہوئے چی واللہ ما ایا کا عرد وے پلار رہتا ہوئے چی زمان خود پا اللہ قسمی کے زمان تای تای رہا دا ہوں ماں تا سبے جان ماں تا سلی دلے ہوئے جدا تے نو کی دیشی چی بس خدا پہ دا انگریزے دا متل پورا کہو کنا چی چیری ٹی پی گنز ایٹ ہوم کنا تو سر نے کورے شروع کلا بس انو بس خیرات دا کورا شروع کی گنا فخاسمت ہوئی لا رسول اللہ علیہ وسلم
ما پیغمبر پاک لدے پدغه بوت کنا زوی وای چې خپل را نته وی چې را کدا پیسې اوس بل چاله ور کوم ته نه دغه نه کوم نو پیغمبر پاک لاړو فقال نو رسول الله ته وی چې ما خپل را دغه شان چلو کا نو دوالو ته وی وی نو خپل را ته را لوي وی لکما نو وی ته یا یزید یزید تا چې سنیت کړه د بس تعالی الله د صدقې اجر درک اگر کا غتا د خپل زوی په لاس کې پیسې ورک تا دستا نیت ملو شو خبره خدا نیت شروع ده کنه او ما ته وی چې ولک ما اخص د یمان مان د زوی مان مت پیسې ستا شو پیسې ستا شو چې تاسو واغشت هغه ستا شو خپل ارته را لوي ستا ثواب وشه خدا ګوره اسې خیراتي پیسې ویخه کدا معاملې د زکات نو بیا نه ده جایز ځکه د خپل زکات په زوی نه کیږي او دا خدا زکات نه ورکو دا خو اسې خیراتی پیسې نو خیراتی پیسې خو پلار زوی له ورکولی شي ښه اللهم صل علی سيدنا محمد د نهې په ورځ باندې هم که روژه ونیو ډېره خوند به وکړي ښه او نو یو صحیح مسلم کې حدیث دی پیغمبر علیه السلام فرمایي چې څوک د عرفې په ورځ روژه ونیسي یعنی نوز الحج باندې نو احتسب على الله ان يكفر السنه التي قبله والسنه التي بعده او دا صحیح مسلم کی حدیث ده چې څوک دا عرفه پر ورځ روزه ونیسي نو زماده الله نه دا امید دی چې د یو کال تیر شوی ا د یو کال را روان ګناهونه مو دواړه ده معاف کړي یعنی دا را روان کال ګناهونه مو ته معاف کړي د تیر شوی کال ګناهونه مو ته معاف کړي نو یو خدای دا زنانا پا دے روجو نیو کڑے رے تکڑائی مجھے کمی زنانا راغلی دے نو آگی خوب ام خو لکا چھے چاگا نہیں راغلی نو کور کے خپل زنانو تا خاما خا پیغام اور سوائے نو ستاسو پخلے بانی آگی روجو نی سنو تاسو ام پا کی خدا پاکا جرو کی نا نا مون خو سعودی عرب کی نہیں ہوگا نا نا ہے پروز زمون اختر د شورو پرز دی نو نوز الحج زمون نه پرز دی دویم چې دینو دا تکبیرات خو خیر مونږ ټول وایو او جمعات کې چې بس ټول خلک وای نو بس سړی ته نیمې یاد نو بس مت یاد شي کنه خو تکبیرات ویل واجب دی ګوره ښه نو مسله دا ده چې دا نه د روزې د سار نه د سار د مانځنه مو شروع کیږي او د خالي د روزې د مازیګره پورې بهي یعنی د اختر د څلورمې ورځې د مازدیګره پورې ته یې سمنځونو کې او یو پیرویل واجب دی بس او بیا بعضې مقتدیان نه کنه دي بیا بس کوي نه او استاد وي چې یار اللهم ربنا آتنا فی الدنیا ودی لګیا ای یو پیرویل واجب دی ښه بس او شل پیرې نه یو پیرویل واجب ښځو دپاره هم واجب دی د سړو دپاره هم واجب دی د مسافر دپاره هم واجب دی د مقیم دپاره هم واجب دی د غریب د پاره واجب دی د مالدار د پاره واجب دی دې کې دغه نشته کوره قرباني خو په خاص سړی باندې ده مالدار باندې ده په مقیم باندې ده او دا په ارچا باندې او دې کې داسې یو پیچیدهونه خبره ده ښه چې سړی د موس قضا شي هغه بیا کوي نو بیا به ورپسې وایي که نه به وایي مسله دا ده چې د چا نه موس قضا شه کنه او دا موز دی قضا بیا په دقې روزو کې راوړي نو چې په فرض و سلام وګرځي نو ورپسې به ووایي او که نه دقه روزې لاړې د بلې جمعې په ورځ بیا چې تا قضا راوړي نو بیا به ورپسې نه وایي خو که دې ایامو کې دننه دننه سړی خپل موز قضا راوړي نو بیا به ورپسې وایي دا تکبیرات تشریق او بعضې ملګرو دا یو دغه کړی دی او دا خو مشهوره خبره ده چې کوم سړی د قربانۍ اراده یې کنه نو دې سر سنت نه کوي پرون ماته دوبه نه یو لک واټساپ باندې هغه وکړه چې موږ دلته قرباني نه کوو ځکه چې هلته موږ ډېره ګرانه پرېوځي موږ ولا درهم کې بیا ولا پاکې 44 کې زره ورکو نو هغه نه ډېر شي جوړیږي موږ کور ته ټلیفون وکړو نو بس کور کې رالو کې اوس هغه خو روز فرق دی چونکې دغې اختر خو د نهې په ورځ دی زمونږ اختر د شروع په ورځ دی نو زمونږ د سر سنت په د دوبۍ په حساب وي که نه د پاکستان په حساب به نو دا به د پاکستان په حساب وي ګوره دې په دوبۍ کې د سر سنت به د پاکستان په حساب وي ګوره ښه
او دغه وجه دا ده چې دا سر سنت د اختر د وجه نه دی، دا خو د قربانۍ د وجه نه کړه. اخو پیغمبر پاک ویلی دی چې کوم سړي د قربانۍ اراده وي نو دی د یکم ځل حج نه ویښته نه اخلي، نوکونه د نه کټ کوي. چې چا د قربانۍ اراده وي نو چې کوم سړی په دوبۍ کې دی او د قربانۍ اراده ده، خو ورسره دا اراده هم ده چې دا قرباني مماله په مردان کې کوي. نو چې قرباني تر څو شوې نه ده نو دی به نوکونه نه کټ کوي او ویښته به هم ځانه نه لی، نو دی به د شروع د روزې پورې دوبۍ والا او سعودي والا به د شروع د روزې پورې انتظار کوي. نو چې دلته د قرباني وشي نو دوی به ورته ټلیفونو کوي چې ستا قرباني هم دلته وکړه، نو هغه بیا هلته کې خپل نوکونه هم کټ کوي او سر به هم خری هر څه چې کوي. نو خو دا نوکونه کټ کول یو مستحب کار دی، نه کټ کول څه فرض واجب نه دی، که چا کټ هم کړه نو څه ګناه نه ده. اوس د تاخیر کې خوشخبری د زیارت پر ورځ باندې موږ مدرسې له چټي ورکوله. نو یو الگ د ډېر روان دی طالب دی، ما ته واټساپ باندې یو دغه رولیږه. نو یو کارټون دی کارټون، نو هغه بل کارټون ته وایي چې اوه موتا، نو بیا هغه خلکو ته مخ کی او لویه چغه وباسي وي چټي شوا، نو هغه ټول خلک کارټون بلا کارټونان دي په زرګونو هغې ټول چغې کی. نو زه هم تاسو ته وایم چې اوهم نه ته را روان جمعه خالی به چوٹی کا خیری خا زو چکر مکر لگاوے نو میں لگا بیا بل جمعه پرسبانے کا خیری سبق ہوا. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى وسلم بارک وسلم علی. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. خدای دې سعودي دې حاکمانو له عقل ورکي. یا الله پاک حج بند دی او لږ معمولی خلک بھائی چغ په دې روزو به په مطاف کې د خپې د لګېدو ځای نو لکه چې دوه روزې پاتې دي، نو مطاف به داسې وو د خلکو نه چې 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 بس دا چتونه ورسه بډکو اوس شپېته تنه اتیا تنه دا تاویږي. او عجیب کار دا دی چې امت مسلمه ته اړو د دې خبرې څه غم شته نه چاته، څوک سي ځان لستنو یا څوک سکه یا څوک وحیاتو کې مبتلا دي، اړو چا سره غم نشته چې حکمران کې غیرت پیدا شي چې ته جدا څه کوې. دا خانه کعبه ولې ستاسو ده؟ دا خانه کعبه ستاسو ملکیت دی، دا خو د دنیا د هر مسلمان ده. او بس غیرت نشته په چا کې. نو دا حکمرانان دی خدای دغه ځای نه وباسي، د بحیر عرب ته دی خدای ورغورځي، او دقلته دی خدای پاک غیرتمند او د امریکای دشمنان حکمرانان راولي چې امریکای سره ډګر والی شي. او موږ دې زر تر زره خدای پاک مکې موزمې ته مدینه منورې ته د خوشحالۍ سره بوزي، او خدای پاک ګناهونه معاف کړي. څومره خلک چې دا قربانۍ کوي نو ټولې قبولې کړي، او خدای پاک د دنیا او د آخرت د پریشانو نه د غمونو نه ته وساتي محفوظ کړي. امت مسلمه باندې ډېر لوی غم دی دا چې دا حج بند دی، خدای دا غم دی امت مسلمه نه ختم کړي. صلی اللہ تبارک و تعالی علی خیر.